جناب سر راغلي دي نو او ڈی پی او صاحب هو په خپل مقام علي دلته نشته او ڈی سی صاحب هم د سټیشن نه بهر دي هغه را روان دي دي ته مونږ کلیئر میسج ورکړی دی چې څو پورې ڈی سی صاحب نه راغلی او زموږ مطالبات یې نه منلي خو د هغه پورې مونږ د دې ځینه نه پاسو خو د احتجاج هم دی چې په هغه کې به مونږ یو ډایلاګ کمیټي مونږ جوړو ډایلاګ په ورسره کوو هغې به راځي دلته نو اے سی صاحب دلته راغلی هغه ته مونږ خپل مطالبات که هر چاته یي هغه پورې به احتجاج یي زموږ چې څو پورې عبدالرحمن صاحب قاتلان نه یې ګرفتار شوي کله چې ګرفتار شو د هغه پورې به زموږ احتجاج به اینډر کېږي وانډر کېږي به بل دی به مونږ ته دا اپډیټ راکوي چې د پرون د دغه واقعې نه بعد دوی څه کړي دي په چا یې پایار شوی دی په چا باندې چاپه ولیدلې ده دوی د هغې دپاره څه کړي نو دغه اپډیټ به مونږ له راکوي بل مونږ ته به دا انشور کوي چې کوم هیلت سټاف دی که کلاس فور دی که نرس دی که پیرامیډکس دی او که ډاکټر دی دوی ټولو ته به سیکیورټي او پروټیکشن انشور کول دي انشور کول دا دي چې دا به ته ورکوي دا نه چې مونږ به تاسو له درکو چې زه د کوره راوځم او ما ته پته نه لګي چې زه به واپس کور ته ځم که به نه ځمه نو دا خو سټیټ نه شو اول خو دا دی چې دا به ماله پروټیکشن راکوي سیکیورټي به راکوي او دا به یقیني کوي نو یو زموږ دغه مطالبه ده بل زموږ دا مطالبه ده چې کوم عبدالرحمن صاحب شهید شوی دی دې ته به شهدا پیکیج ملاویږي څنګه چې نورو ته ملاویږي دغه شانتې به زموږ دې ډاکټر صاحب ته د شهداو پیکیج ملاویږي د دې چې کوم ماشومان پاتې کیږي د دې د تعلیم تربیت د هغه اخراجات او د هغه ذمواري به هم دا ریاست او دا ګورمنټ به اخلي دا زموږ مطالبات دي د دې پورې به مونږ دلته ناست یو